لکه قیدی د خپل عمل په دایره کې ناز دی، څوک چشتیه کې ناز دی، څوک په قادریه کې ناز دی. په دې قطار کې څوک سبق د ازادۍ ورکوي، د بېنظیر انکم سپورټ په دروازه کې ناست دی. نوې غزل دی. لکه قیدی د خپل عمل په دایره کې ناز دی، څوک چشتیه کې ناز دی، څوک په قادریه کې ناز دی. په دې قطار کې څوک سبق د ازادۍ ورکوي، ګبین جانا د بېنظیر انکم سپورټ په دروازه کې ناز دی. او د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي، د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي، کور کلو د خطوطي خپل پنجره کې ناست دی. د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي، کور کلاو د خطوطي خپل پنجره کې ناست دی. نن مولانا سے په جدت باندې خبرې کوي، څوک په کړکۍ کې ناست دی، څوک ورته په وره کې ناست دی. او یو دروغجن په سټیج سبق د انقلاب ورکوي، یو قام پرسته لیونی څومره جذبه کې ناست دی. یو دروغجن په سټیج سبق د انقلاب ورکوي، یو قام پرسته لیونی څومره جذبه کې ناست دی. وای خدای پوهه شه، زه زمانیت پوهه شه، د نفس پاکیلی یو سړی په ډمخانه کې ناست دی. وای زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه، تاسو نه راویښېږئ یار. زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه، ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه. یوازې تا مې د زړه کوره پوټه کړی نه دی، د محبت په نوم بلا خلکو لوټلی یمه. ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي، زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه. ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي، زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه. زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې، ګڼي نو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه. زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې، ګڼي نو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه. یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره، چا شو کول او چا ګلونه به کرل په لاره. هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه، کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره. هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه، کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره. هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کني، هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره. هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کني، هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره. او نست دوران را تازګي دي پل په پل په لاره، ذرې ذرې شم په مزل د ورک منزل په لاره. کائنات چې خدای پیدا کړل، نو خدای چا پیدا کړی؟ دا ډیر زیات خلک دا سوالونه کوي نن سبا. حقیقت دی چې الله شته، یو طاقت د ژوند په شا شته. ستا وکیل یم خدایا، یا به بیرته سور کافر شم، یا به غوث د زمانې شم، یا به غوث شم په توره، یا به عقل او شعور له ملغلرو کې غمې شم، یا د دې خلکو په ذهن سور مرګې د زلزلې شم. د دې خلکو په ذهنونو د مغرب چپې سورې دي، د سوالونو سلسلې دي، د ځوانانو په سرونو څنګه څنګه اندېښنې دي، د خالق په ذات خبرې دا لا څنګه فلسفې دي. دغه سوال دی چې سوال نه دی، د مغربو نظرې دي، د ملحدو عقیدې دي، د الله د دشمنانو فلسفې دي، خوړندې دي. ما ته وایي خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي. کائنات چې خدای پیدا کړل، نو خدای چا پیدا کړی؟ نو بیا واوره لیونیه، ستا د ذهن دغه بند دی، دروازې دې را کولاو شي. حقیقت دی چې الله شته، یو طاقت د ژوند په شا شته. زما هغه خدای نه دی چې سور خال یې په تندې وي، د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي. زما هغه خدای نه دی چې په غاړه ویزان وي، چې شیشو کې نمایش وي، د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي. نه زما هغه خدای دی چې په غاړه ویزان وي، چې شیشو کې نمایش وي، کلیسا کې راز وړن وي، په لاسونو یې میخونه په سټک وهلی شوي. نه زما هغه خدای دی چې د اور لمبې تخیږي او یو څو وړانده کاڼه تې ستایش کوي تاویږي. واوره واوره لیونیه، ستا د ذهن دغه بند دی، دروازې دې را کولاو شي. زما خدای نور و جلال دی، پکې مینه محبت دی، مصور دی، تخلیق کار دی، یو قوت دی، یو طاقت دی.
قل هو الله احد دی او بیا الله الصمد دی لم یلد ولم یولد دی خدای ژوند دی او احساس دی د سار اکثر اوسیږي د چا سترګو کې غړیږي د چا وینه کې چلیږي د چا اوښکو کې بهیږي د مظلومو په سینه کې لکه زړه هسې درزیږي د مجنون مجنونیت ته د لیلا په اننګو کې لکه نور هسې پړکیږي لکه ګل د باغچو کې خوشبویې ترې راخورېږي فلسفو کې خدای نشته حوالو کې خدای نشته مسلو کې خدای نشته که په عقل او دلیل شي او ته وایې خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي نو بیا واوره لیونیه چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي واوره واوره لیونیه اے بدبخت لیونیا ته د خپل عقل سنبال کا ستا شعور دی په بلا شي خپل دلیل نظام سره کا ما ظلمي په پټو سترګو او زما ناستو ملګرو بې دلیله خدای منلې بې دلیله خدای منلې بې دلیله خدای منلې ډېره مننه قربان د بېنظیر انکم سپورټ په دروازه کې ناست دی نوې غزل دی لکه قیدي د خپل عمل په دایره کې ناست دی څوک چشتیه کې ناز دی څوک په قادریه کې ناز دی په دې قطار کې څوک سبق د ازادۍ ورکوي ګبین جانا د بېنظیر انکم سپورټ په دروازه کې ناز دی او د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي کور کولو د خطوطي خپل پنجره کې ناست دی د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي کور کلاو د خطوطي خپل پنجره کې ناست دی نن مولانا سے په جدت باندې خبرې کوي څوک په کړکۍ کې ناست دی څوک ورته په وره کې ناست دی او یو دروغجن په سټیج سبق د انقلاب ورکوي یو قام پرست لیونی څومره جذبه کې ناست دی یو دروغجن په سټیج سبق د انقلاب ورکوي یو قام پرسته لیونی څومره جذبه کې ناست دی وای خدای پوهه شه زه زما نیت پوهه شه د نفس پاکیلی یو سړی په ډمخانه کې ناست دی وای زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه تاسو نه راویښېږئ یار زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه یوازې تا مې د زړه کوره پوټه کړې نه دی د محبت په نوم بلا خلکو لوټلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه ګورې ښاغلو کې